السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو دیو خوشحالی دیو پیغام سره تاسو سره مخاطب چې یو ګډ نیوز یو بریکنگ نیوز د اختر د فاره د غټ اختر د فاره چې دا دویمه تحفه ده چې موږ ته په پرونی ورځ کې او په نننۍ ورځ کې میلاو شوه. د پښتو یو بهترین او یو ښه فلم چې د ارشد خان په ډایرکشن کې شوی دی چې ډیره زیاته کامیابی دغه فلم هم حاصله کړې وه. د ډیر زیات ښکلي کاس سره دغه فلم ریلیز کیږي او تاسو ته ما دا خبره کړې ده چې ان شاء الله چې څومره پروډکشن هم دي اوس په هغې کوشش کوي چې د پښتو څومره فلمونه دي هغه به اپلوډ کیږي په هغې کې به نه وي هم وي زاړه به هم وي. نو چې کوم یو اپډیټس د خیر سره موږ ته مخې ته راځي اپډیټس میلاویږي نو موږ به بھرپور کوشش کوو چې هغه د خپلو کتونکو سره شریک کړو. نو ویډیو لازمی ده فورو وګورئ چینل چانې سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ور سره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي. خر ازو مزید خپل ټاپک مخ وړاندې بوزو. د هرې ویډیو کوشش زمونږ دغه چې د خپلو کتونکو د فاره د خوشحالۍ پیغام راوړي یا د فلم په حواله د ډرامې په حواله. نو دا د اختر د فاره یو ګډ نیوز هم دی او بریکنگ نیوز هم دی. د ارشد خان په ډایرکشن کې فلم دس خوشی به منی چې ډېرو کتونکو به دا په سنیما باندې کتلی چې ډېر زیات یو ښه سټوریکل فلم دغه دی. ډېرو کتونکو به کتلی مې چې د شاهد خان د جهانگیر خان د عمران خټک یو ډېر زیات یو کلاسیکل او یو لاجواب فلم دی دغه. ورسره د اے کے افیشل د یوټیوب د چینل نه دغه ریلیز کیږي. نور په دغه کې دعا قریشی دا مہک نور دا طارق جمال ماما دے ممتاز زیب دے عمران خټک دے جهانگیر خان دے او شاهد خان دے. ارشد خان یو زبردست ڈائریکشن د دغه فلم. نو د اے کے افیشل چینل نه دغه فلم افلوډ شوی دے بلکې لایو کې روان دے. لنک دا سات نشم ورکولای چې کله کمپلیٹلی وخی جنو د دې ویډیو ڈسکرپشن کې با لنک موجود وي دا غزګی نه به تاسو شي کته. ولې چې د اختر د پاره دا دویمه تحفه ده چې موږ ته میلاو شوه کوشش هم دار چې د خپل کتونکو د فار ټایم په ټایم نوی تازه ویډیو راوړو. دا غو سره شریکو کو غو ویډیو وګوري خوخه کې هغه د فلم په والی د ډرامې په والی. خو زه بیا هم د خپل کتونکو ډیر زیات مشکور یم او ډیر زیات شکر گزار یم. هغه وجه هم صرف او صرف دا ده چې زما څومره کتونکو دي ما خوخی ما ګوري بل طرف ته ما ته کالونه هم کوي په واټساپ هم کنټیکټ کوي رابطه کوي زمونږ نه غوښتنه کوي بار بار چې د فلم اپډیټ شته یا دغه. نو دا د اختر د فار د غټ اختر د فار یو بهترین او یو غټه تحفه ده چې دا دویمه تحفه ده چې د اختر د فار موږ ته میلاویږي. دس خوشی به منی چې د ارشد خان په ډایرکشن کې او د اے کے افیشل نه هم نن اپلوډ شوی دی. لاړ شئ وی ګورئ کے افیشل یوټیوب کې دا سرچ کې دا غزګینه به تاسو وګورئ کنی نئی د دې ویډیو ډسکرپشن کې به لینک موجود دی دا غزګینه تاسو وګورئ. امید در چوڑ بس تاسو خوښ شي. عثمان را کی اجازت. تلوی اللہ فمان.